چې کوم انسان وایي چې یاره زما سابندي ده یا زه د 20 کالو یا د 10 کالو یا د 10 کالو نه زه ټوخېږم او زما ټوخې نه ودرېږي یا یو انسان باندې تبه راغلې ده او د باندې سر ګرځي د 15 سیزونه د ده دپاره علاج دی چې اول سخابوټی ورته وایي په دې لختو په دې غاړه باندې ولاړې زه به تاسو ته وښیم ساس چې شي که نه سخابوټی به درته دا شوه ملخوز شوي په پښتو کې ورته ملخوز وایي په پنجابي کې ورته میتي وایي میتي دانې میتي نو دا دوه سیزونه شو درېیم به چې دی اوږه 2 پلي 3 پلي یا 4 پلي به راوالې خالي به یې دا شانې وچه کوئ چې دوی سره وچ وي خو میده کوئ به نه دا شو څلورم د خاشخاشو ډیډه غوزه که غټه نیمه به کوي که وړی پوره به کوي او پنځم کورکمن یو کاشوغه کورکمن به راولئ میده خو که چېرته غوټې مو راواخیستې او میده م کړئ هغه ډېره ښه ده که نه نو بازار کې میده میلاویږي هغه به راولئ دا 15 سیزونه به په یو لوښي کې واچوئ او دا به دومره وخوټ کوئ چې دا سخابوټی ملخوځي دا پخې شي او دا کورکمن پکې خپل رنګ راکړي دا پیاله چې دی که روغ اسکلی شي خو ښه ده که نه لږ غوندې د مالګه هم په ځان ته واچوي چې یاره ځایکی لږ غوندې برابر وي خو د دې خوند بیا دا شانتي لکه سړی چې د چرګ یخني څکي نو که نیمه پیاله دومره پورې څکي او که پوره پورې څکلی شي 10 ورځې د استعمال کړي چې د 20 کالو د ده ټوخی او یا سابندي انشاءالله تعالی به یې ختموي دا بیماري به ختموي دویم دا دی که د چا شوګر وي د امرودو پاڼې چې په پنجابۍ کې ورته پتې وایي دا دیوالي مکمل 3 ورځې دې وخوټ کوي د هغې نه کم نه او دومره اوبه دې واچي چې دا په دې 3 ورځو کې دا وچې نه شي او 3 ورځې دې مکمل هغه کې 10 ورځې څکلی شي 20 ورځې څکلی شي مکمل د ده دغه به شوګر به ختم وي هر کومره مقدار به د ده په بدن کې پاتې چې کوم د ده ضرورت دی نور به د ده شوګر بني او د دې شوګر نه چې دی دا چې زخم نه ښه کېږي نو دې نه کینسر جوړېږي دا د بیا 100% بهترین علاج دی الله دې جزای خیر درکړي الله دې ته په دې خبر د عمل کولو توفیق ورکړي ټول د شفا ورکړي دوستانو په دې خبرو باندې غور وکړئ السلام علیکم ورحمت الله